دیکتون کو ستاسو غک کی یوار بیا هر کلی د بنو د سورانی سیمه پاړه باندې مونږه رپورت تاسو سره شریک زوبا تخبیتا تخبی په تاریخی توګا په سیاسي توګا په کلتوري توګا ډیر زیات د اهمیت وړ یو ځای دی خو دغه د تخبی چې کم بازار دی ډیر لوی بازار دی په ټوله ضلعه کې په مردان کې په دویم نمبر د مردان نه پس دغه لوی بازار دی او ډیر لوی آبادی د دې غیر چاپیره پرته ده بذات خود د تخبی بازار چې کم دی د دې د لوی لار چې کم دی سړک چې کم دی جی ټی روډ دا هم د ملکن روډ ورته وای دا هم ډیر زیات مهم ځکه دی چې هم په دې روډ باندې خلک ملکن ډیویژن جنتا دغه شانتی بیا سواد تا شانګلې تا او دغه شانتی بیا مطلب چترال تا دیر تا کوز دیر تا بره دیر تو باجول ترسی په لکونو خلک چې کم دینو په دې لارا تیریږي سو کلونه مخ کې تخبای کې یو مسله و آلته چې کم ریلوی لاین تیر شوی دی آلته ډېر زیاتې اوبه ودرې دی رش په جوړېده او یو مسله ونو بیا حکومت دا کوشش وکړو چې دغه هلته فلایور جوړ شي فلایور جوړ شو خو خلک یې ډېر زیات تنګ کړي وو ځکه څلور کاله دغه فلایور چې کوم دی نو دې اخیستې وو په جوړېدو کې بهرحال دغه فلایور دوه کاله وړاندې مطلب چې جوړ شو د خلکو چې کم یو انتظار و هغه غوس شو خو ولې اوس د تخبای ځایي خلک د تخبای بازار اوسېدونکي هغه د یوې ډېرې لویې ستونزې سره مخ دي هم د دغه فلایور د یو سر نه بل سره پورې لاندې چې کم ځایونه دي نو په هغې کې اوبه د باران اوبه او دغه شانتې د نالۍ اوبه او دغه شانتې د ایرابونو اوبه هغه جمع کیږي او خلکو ته مسله ده چې کم پخوا پاټک کې مسله وه هغه اوس هم اقه شانتې ده او خلک ته پوزې له راغلي دي د تخبای اوسېدونکي په دغه لړ کې د دغې مسلې په لړ کې څه وایي ګورو د هدایت الله مومن دغه رپورټ زه مې هدایت الله مومن د مشرق ټي وي سره تحبی نه تاسو ته مخاطب یم نن د تحبی په مسلو په باره کې به موږ تاجرانو سره سماجي او سیاسي خلکو سره یو تبصری خبرې کوو او د تحبی خلک د دې په باره کې د تحبی په مسلو په باره کې به د دوی د اواز به الله چارواکو ته رسوو راځئ موږ سره اوسئ سابقه تحصیل ناظم اوسو ته مرکزی انجمن تاجران صدر معز الله خبرې کوو زما مسلې صرف دې حالاتو سره دي تاسو به خامخي نه دا ټول پاټک د حالات دې لپاره زمونږ ډي سي صاحب سره او د کمشنر صاحب سره او د ټولو سره شپاړس پیری میټینګونه وشو هغوی وایي چېره تاسو له خپلې پیسې کېدی د غله د ډرینو ته صفا کوي موږ دار یو کار وکړو خو زمونږ حالات اوس هم دغسې حالات دي ته اوس وګوره موږ چې د کمیټې څومره کارونه او د موږ د خپلې پیسې کېښودې او ډرینه مو ته صفا کړو اوبه مو ته چې کوم دی د پاټک نه واړولې اوس د کم از کم دا د حالاتو ته وګوره دا فلایور چې کومه دی دا د دې لپاره جوړ شوی خو زمونږ لاندې حالات چې اوس هم وګورئ نو بد حال که تاسو په خپله خیر دی دا میډیا ملګري دې وګوري ګډ چاپیره نو ګندګۍ د ډیرانونو دا پاټک زمونږ د ډیرانونو یو بالکل یو د ګندګۍ لږې خیر دی تاسو هغوی ته لږ په نظر کې وګورئ اوس هم ډیرانونه پکې پراته دي او ګندګي پرته ده نو زمونږ د دې څه پیدا انجینیر دا دی چې د این ایچ ای والا چې څومره د بیکاره کار او کم اصل کار یې تخبۍ سره وکړو او دا د 2000 ډیر وخت نه پروت دی دا حالات کې نو اوس کم از کم اوبه بندې شوې دي هر یو سید برابر شوی نو کم از کم دا روډ خو جوړ نو زمونږ مطالبه دا ده چې دا روډ نه جوړیږي نو کم از کم زمونږ د هفتې نه وروسته انشاءالله چې دا روډ به موږ بندوو موږ به انشاءالله دې نه بره نورې خبرې نه چا منو او نه چا اورو عبدالستار ایډوکیټ تحریک تحفظ تحصیل تخبۍ چیرمین په حیثیت باندې خبرې کوم او زه د تخبۍ د میډیا د ملګرو او د مشرانو ډېره شکریا ادا کوم چې هغوی دلته راغونډ شول د تخبۍ مسایل د میډیا مخې ته د عوامو مخې ته راوړي حکومتي اهلکارو مخې ته دا مسایل راوړي نن سبا چې تخبۍ کې کومه غټه ایشو روانه ده هغه د تخبۍ سپورټس کمپلیکس حوالې سره څنګه چې د حکومت پالیسي ده چې په هر یونین کونسل کې به موږ د سپورټس کمپلیکس منظوري کوو نو دغې مت کې چې کوم دی نن درې کاله مخکې په تخبۍ کې د سپورټس کمپلیکس منظوري وزیر اعلی صاحب کړې وه د هغې هغه هر څه چې کوم دي نو هغه د اسسټنټ کمشنر دفتر ته راغلي وو په هغې باندې تر اوسه پورې کار ونه شو نه په یو ځای باندې سیکشن فور ولګېدو ټول ګراؤنډونه چې کوم دي نو د هغې نه خلک لګیا دي دیوالونه تتاوي او غذایونه بندېږي نو زما لوکل چې کوم انتظامیه ده او لوکل ایم پی اے دی ایم این اے دی هغوی ته ما درخواست دی چې پر وخت دغه کې چې کوم دی نو د سپورټس کمپلیکس لپاره د ځین انتخاب وکړي او دویمه چې کوم ده په تخبۍ ډیګري کالج کې چې کوم زوړ ګراؤنډ وو په هغې کې وزیر اعلی صاحب د سپورټس کمپلیکس د منظورۍ اعلان څلور کاله مخکې کړی وو خو تر نن ورځې پورې هغه سپورټس کمپلیکس بند دی بار بار په دې کې رابطې وشوې د انتظامیې سره د لوکل ایم پی اے سره د نورو ذمہ دارو خلکو سره سپورټس سیکرټري سره ډسټرکټ سپورټ سیکرټري سره خو تر اوسه پورې په هغې باندې کار ونه شو زمونږ دا درخواست دی چې دغه سپورټس کمپلیکس دی پیل فور کم چې تخبۍ ډیګري کالج کې دی هغه دې کلاو کړی شي او دغې علاوه بل سپورټ کمپلیکس چې کم درې کاله مخکې وزیر اعلی صاحب منظور کړی او په هغې باندې هم کار شروع کړي ټول نه وړاندې خو زه حاجي شرقی مسنیل مرکزی جنرل سیکرټري تحصیل تخبۍ تاجران
زه د خپل طرف او تخبه د ټول عوامو طرف د میډیا ډیره زیاته شکریا ده کوم چې غوی مونږ ته د تخبه په مسایلو باندې کوم ځای نو مقرره کړل د میډیا په 27 سره د کوم ځای نو ډیر په افسوس سره د حکومت نه دا پر زور مطالبه کوم چې دلته حکومت او د دې پارتک په والی سره کوم زمنګ او پاکی وزیر شیخ رشید احمد چې کوم نو پاکی ریلوی چې کوم نو راغی وی شهر دلته مونږ د دې افتتاح کړو شهر مونږ دوباره ریل چې کوم نو چالو کوو او د ریل چالو کېدو سره سره د یو مزیدار چې کوم نو دلته مونږ یو خسته چې کوم نو ریلوی سټیشن قائم وو پاکی کې حوالے سره چې کوم نو د ټرین د سیستم چې کوم نو پر ریلوی پاتک چې کوم نو شدا زمنګ د تخبه د ټول نه ډیره لوی مسله چې د تخبه ټول عوام بلکې د باب خیال سره چې د پاکستان د کراچۍ نه واده تر د خیبر پورې څومره مسافر دي هغه د ډیره لوی مسله ده په دې مسلې په حوالے سره چې کمزنو وختن په وختن میټینګونه کیږي لیکن دا هغه میټینګونه اس قسمه چې کمزنو سو نتیجه مخ ته نه راځي په دې حوالے سره چې کمزنو موږ سره انجنیرانو سو میټینګونه وکړل هغه میټینګونه کې چې کمزنو سره پیو ډرین چې کمزنو تحصیل ناظم چې کمزنو هغه ډرین مسله ختم شوله اوس دې کې چې کوم مرمت پکار دی په دې کې چې کوم کنسټرکشن پکار دی هغه کنسټرکشن چې کمزنو د ریلوی دا د ریلوی ذمہ داری دا د انچي ذمہ داری دا چې کمزنو سی ایم ڈبلیو ذمہ داری دا دلته زمونږ چې کوم مقامی ایم پی ای دی یا کوم مقامی منیسټر دی موږ دا په وساته ته پر زور اپیل د مرکز انجمن تاجران د طرفه او د تخبه د ټول اولس د طرفه موږ دا پر زور مطالبه کوو چې پوري ته ورته دا مسله چې کمزنو حل کړی شي زګه دلته د تخبه عوامو ته دا یو ډیر لوی عذاب دی او مسافر ته خاص کر چې کمزنو مریضانو ته ډیر لوی مسله ده زه د مینه بازار صدر عبدالرحمن د مخاطب يم تاسو ته زه اول د مشرق ټي وي او خاص کر د هیئت لممن ډیر زیات مشکور يم چې موږ له بدی کې مقرره کړ د پټک حواله دا چې لکه دا د تخبیس اهم او سنگین مسله دا د تخبی خلکو ته ډیر زیات مشکلات دي او ډیر زیات د مشکلاتو نه دغه کیږي نو زما خو دا ریکوست خاص کر علی محمد خان ته چې تاسو سو پیری دورې وکړي ایم پی ایس هپتم ویل تاسو سو پیری دورې وکړي خو تاسو هغه دورې او تاسو هغه صرف شو منډ دی صرف پټو سیشن دی دا لا درزاده پر د پټو سیشن نه وځي راشي په دې باندې کار وکړي دا پټو سیشن باندې صرف نه کیږي عملی کار وکړي عملی مونږ هم په عذاب کې چولې په عذاب کې دا لا بندیان او سباله بدل ترازی او کنه په کم مخ باندې برازي زما ان چې واده دم ریکوست ته زما د ریلوی والا تم ریکوست چې په دا مسله زر تر زر حل کړي کدا مسله تاسو زر تر زر حل نکړه دې به ډیر سنگین نتایج برآمد شي بیا به تاسو هم خپه یو موږ هم خپه یو هر یک چیز تاجران نماینده تغوی زلګ مختصر دا سیم جی چې د پول نه زمنګ تغوی ته فائدہ لګوا او نقصان ډیر وشو تا ننم تاسو ګورئ چې پول چې په کومه طریقه جوړ شوی زې په ذکر شوی سایډونو کې ګورئ ننم په هغه سر کې خلک لګیا دي کسان هغه له ساجيبه غون ته سیمټ ور کوي او بیا ول رنگ روغن کوي دا د انچې هغه کار دی پول دوه ځې دلته کرک شوی دی هغه د لایټینګ داسې پروګرام دی کم چې ګریلو هغه اوسه پورې بده منیونه شو لاندې روډونه وګورئ یو زمونږ تغبیر بازار نه خوشنغری بازار جوړ شو دیم روډونه وګورئ اسونه نکاسي او دغه هغه کیمرې والا هایلایت کی چې زې په ځې په مین چوک کې یعنی زمونږ د مین چوک مین کم هوټل چې صفدر چپلی کباب چې سونه مشهور هغه مخه ته سونه ډنډونه وبو لاړی دي دا د بازار صورتحال دی نو حکومت نه دا مطالبه ده چې را دی منی د غور وکړي شي په دې مسایلو منی او تخبه چونکې زمونږ ډیره پسماندا طرف ته روانه ده سما ایوب نامه ده عوامي نیشنل پارټي تاسو ته تخبه جنرال سیکرټری ما زه د مشرق ټي وی او د هغې د ملګرو ډیر زیات شکرګزار یم چې نن یې تخبه د مسایلو په حواله باندې د دې انعقاد کړی دی دا موږ چې په کوم ځای ولاړو د اپلای اوور د تخبه کې دا جوړ شوی دی په دغه 13-15 کال کې منظور شوی خو په 2014 کې خو بیا په هغه 13-15 کال کې چې په دې کم کار وشو ان سپرویژن نه چا سپرویژن وکړ نه چا ذمہواری واغسته نه چا ته دا قامی کار ښکاره شو دغه بوره حال له مقصې پروت دی جو کې تو وکاله وشو دا غی نه علاوه زمونږ دلته شوګر مل دی دا تخبه په مسایلو خبره کیږي نو تخبه شوګر مل دی بند دی نو زمام دا ارباب اختیار نه دا مطالبه ده چې د دې خلک د روزګار موقع پیدا کړي نو که د دې د روزګار سره موقع پیدا شوي ایم این ای سیب تیر کالم او سخ کالم ستا شکر الحمدلله خبا روبم دی خو خبرې منل کیږي دا اختیار خاوندم دی نو که د دې په حواله د سیاست نه بالاتر په دې حواله باندې کار وشي دوی مدد چې ټیمه د لایټونو خبره کیږي دی کې د نن نه په 2013 کې د دې لپاره 15 کروڑ روپیا په فکس ډیپازټ کې خوري شي فکس دا خیبر بینک پرتیری دا غینا منافر دي نه خو پکې چا لایټ ټیک نه خو پکې چا یو پول ټیک تاسو د تخبه دا پول نه وګوره
او تاسو خدای گواکې چې پدې کې پدې واته کاله کې چا دومره ټک کار کړی حالانکه د دې کې د دې د ریپیر د مینټیننس او د بیلینګ د پاره هغه وخت وزیر اعلی امیر حیدر خان او تیسه په پکس اکاؤنٹ کې 5 کروڑ روپے خیری ننم ټیمې والا تاسو راغوښتي چې داغه معلومات کو د اغې نه چې هغه ماهانه کم آمدن راځي هم په دې نه لګي اغې له نور نور لارې پیدا کړې دي نو لہذا په دې تخبې باندې خفګان پکار دي د چا چې څومره وس کیږي زمونږ بلک کې د کې دي چې د موجوده ملګرو ډیر وس کیږي د دوی ډیر اختیاري مونږ به کمزوري او دوی به د اختیار زیات خاوندانی مونږ د ځان صفت نه کوو چې مونږ هغه روډو کو دا موکړو دا فایر بریګیډ ایم ټیم له ورکړې داسې خبره نشته دوی به زمونږ نه کیدی شي چې زمونږ د کار نه مخه کار وکړي ښکلی کار وکړي ځکه دا روغ هم دي نو روغ کار به مو کړي کیدی شي هغه مخکې سابقه چې نو هغه روغ نو د دوی د روغوالي هم کیسې مشهورې دي نو لحاظ زما دا خوښه ده چې د تخبې د دې مسایلو ته د فوري اهمیت ورکړی شي او د دې د حل څه انتظام وکړي. زما نوم ابراهیم سید یوسفزی دی د پاکستان پیپلس پارټۍ مردان ډیویژن انفارمیشن سکسټریما. نن موږ د مشرق ټی وی د هغې پوره ټیم شکریا ادا کوو، مننه کوو چې هغوی د تخبې په مسایلو باندې او خاص کر پلی اوور پاټک باندې د خپل پروګرام ارینج کړی دی. نو د پل په حواله باندې خبرې کیږي، دا پل چې کله نه جوړېدو یا جوړ شوی دی نو په هغه وخت کې یو خبره به کېده چې په مرکز کې د مسلم لیگ حکومت دی او په صوبه کې د پی ټی ای حکومت دی. نو زه دا وایم چې زه هغه غوټي کومنګ منله، خو اوس دوه کاله وشو چې په مرکز کې په صوبه کې د یوې پارټۍ حکومت دی او دا پل هغه سه د دغه شکار دی. که تاسو وګورئ ځای په ځای باندې دا پل کرک شوی دی او دا پل ډیر خطرناک شکل اختیار کړی، روزانه په اکسیډنټ کیږي. دغه پل چې کم بره طرف نه کم سر دی په هغې باندې هره شپه نه نو په دویمه دریمه شپه په هفته کې اکسیډنټ کیږي. 40-50 اکسیډنټ په دې پل وشي. یو خو دا پل تنګ دی، ډیر قیمتي دغه پکې ضایع شو انسانانو، ډیر مړي پکې وشو د مختلفو کورنو. نو دغه سر کې مونږ وایو چې د بره طرف نه یو بریکر ساشي او سه لیټونه ولګي، داسې یو سیستم ولګي، یو لیټ سیستم چې پته لګي چې یاره دې ده کې دا پل یو پل تنګ دی. یو چې کم خلک راځي ناشنا کسان یې ډریورانی دغې نو روزانه حادثې جوړېږي. نو دا پل مونږ دپاره یو زحمت شو. مونږه موجوده حکومت چې په دومره بارې مینډیټ اخیستې، نور که د بس حکومتونه راتلل نو هغوی به د عوامو نه موټ اخیستو. دا واحد د خوشقسمتۍ خبره چې دوی له پرښتو موټ ورکړی، عوام هم ورکړی دی. نو دوی له خو پکار دی چې د ټولو خیال وساتي او دا مسلې زر تر زره حل کړي. او که داسې حل نه شوې نو په دې پاټک مسله باندې، د پل په مسله باندې، نور د تخبې په مسلو باندې مونږ به یو بھرپور احتجاج کوو. دلته زمونږ د آل پارټیز یو ګرینډ جرګه ده، په هغې کې مختلف سیاسي پارټۍ، د پریس ملګري، د بار ملګري، تاجران ټول په هغې کې دي. ډېر زر مونږ د هفته نیمه کې د هغې میټینګ هم کال کوو او په دې مسلو به یو ډېر بھرپور نماینده میټینګ کوو. زما نوم قاضي محمد اقبال دی، د انجمن تاجران سټي جوائنټ سیکرټري په حیثیت باندې تاسو ته مخاطب یم. خو مسایل استان دي، مونږ به تاسو ته کوم کوم مسایل بیان کړو، په خاص کر د پلای اوور لاندې دن ته کوم سټ دوه کوم سټ نه نه چیرې دا وی حالات تاسو وینئ چې کله باران وشي نو په دکانونو کې چې کوم دی د نالې اوبه په دکانونو کې ګرځي. دا د پلای اوور چې کوم د دې د نکاسۍ دپاره کوم پلانینګ و، هغه پلانینګ ولې ونه شو؟ دواړه نالې اوس پورې باغې بالکل کار نه دی شوی، نالې مکمل بندې دي. زمونږ ارباب اختیار دی د پلای اوور لاندې تمام نالو حالات ویني. په تخبې کې د لایټنګ بالکل پروګرام نشته دی. زمونږ د ټی ایم اے چې کوم دی دا د غفلت په خوب ودره او تخبې په مسایلو دی فوراً د ارباب اختیار دې ته توجه ورکړي. سردراز خان چیرمین تختبه یوت پارلیمنٹ تاسو ته مخاطب یم. د مشرق ټی وی او د هغې د ټیم ډېر شکر گزار چې د تخبې په مسلو باندې پروګرام کوي. تخبې کې خو دا خو بالکل مسایلستان دی، د دنیا مسلې دي. خو زه چونکې یوت پریزیڈنٹ کوم نو زه به تاسو ته د یوت حوالې سره د هغې ته چې کومې مسلې درپیش دي د هغې حوالې سره خبرې وکړم. تختبای کې چې کوم نن سبا یوت چې کوم دی دا زیاده تر نشو ته روان دی او بیروزګارۍ ته روان دی. د هغې وجه دا ده چې په تختبای کې نه سپورټس گراؤنډونه شته دی، نه دلته کې تخبې کې ګیدرنګ حال شته دی چې په هغې کې یوت چې کوم دی ګیدرنګ وکړي. د سکولونو چې کوم دی نو هغه کمې دی، سکولونه نشته دی، کالجونه نشته دی. په یو سی پټ بابا کې د جینکو های سکول نشته دی. نو ډېرې زیاتې مسلې دي. زما د یوت په حوالې سره د ارباب اختیار نه دا ډیمانډ دی، دا مطالبه ده چې په تخبې کې دی کم سے کم یو
حال چکم دے گیدرنگ حال داد چکم دے کلاو کی دا یوت دا پارا چپاگی کی مختلف پازیٹیو ایکٹیویٹیز کی گی او یوت چکم دے نو آگا غلط طرف دے نزی بل سپورٹس گراؤنڈز چکم دی ردی زیاد کمے دے او سپورٹ کمپلیکس چکمو دل تک اعلان شیو دا آگی ضرورت دے دا کلاو اخلو سلور کالو شو آگا ساگی کی مسئلی دی آگا حل کی گی نا متعلقہ ایم پی اے او ایم این اے سے ابتدامہ دا درخواست دے چی دگا سپورٹ کمپلیکس چکم دے دخوے کالج کی دے نو دگا دے کلاو کی او دا منگا چکم کم ایکٹیویٹیز کو تختبہ یوت پارلیمنٹ نو زمنگ سرا دا حکومت منگ آلان کی دا حکومت کار کو دا آئیس خلاف دا نشو خلاف منگ واک کڑے دے انوائرمنٹل کے منگ کار کڑے دے دا پلاسٹک بیکس خلاف منگ آئی کی دیر زبردست محنت کڑے ہو منگ واک کڑے ہو منگ دا کپڑے تیلے چکے میری دا تصدیق کڑے ہوئے وہ زمنگ سرا دا گورنمنٹ دا طرف آہیس قسم آجے کم دے تاور نشتے دے خاص کر زمنگ دا یوت تدنن سبا دا غم اسلہ دا حال دا گیدرنگ حال بلکل دا کی پتہ خبے کی پا مردان کی تاوستا پتہ دا چی آل دا کی ایم اے حال چکم دے الاو دے نو زمنگ پتہ خبے کی دے منگ دا لائبریری دا یوت دا پارا چی آگے کی چکم دے دا کتابونو دا گئی ہو آگے کی دے خلق سٹڈی کے اس یوت چکم دے منگ تا دے حال راک لے چی اور یو بل ڈیمانڈ چی دا پلائیوار چکم اگاٹا مسئلہ دا نور مرگرو کم خبری کڑی وہ زمان یو اگاٹا مسئلہ دا چی دا کم دا آگا سائٹ نا کم دا ٹرافک را روان دے ہفتہ کی دو تری ایکسیڈنٹ ادھر تکی گی دیر خطرناک دے دے دا نو دا 100 میٹر پورے یا دا 120 میٹر یا دا 80 میٹر پورے دے کیٹ آئی زو لگی پا ایمرجنسی بیس باندے پروگرام چکم دے دا دے فلائی اوور بارک دے نو دا فلائی اوور چکم آغاز دے فلائی اوور کی گی چکم دا شیرگل دا سیڑا پہ تا گاڑی راخی جی دا دے شیرگل دا سیڑا دے پول نے 50 گز مخ کے چکم دے غمی پکار دی دا سر غمی چی تقریباً یو درې بریکر مخ کې جوړی شي اکثر ډرایوران او شوګیری کړي د شپې ودی نو چې دی په دې بریکر را دغه شي نو دی یخ شي په دې بریکر چې کم ګاړي را دغه شي یخ شي او بل چې کم دا پول چې کم آغاز کیږي نو په دې پول باندې غمی پکار دی او بل دې ته یو بوټ پکار دی او 50 گز مخ کې چې آغاز اور پول اور برج نو دې ته یو پول هم پکار دی په دې پول باندې غمی پکار دی او بل چې کم په دې باندې کمیټې ولا کم دا لایټس نصب کړی دی په دې کې بجلی هم نشته نو دا کمیټه والے تم دا ارباب چې کوم دغه دی تورایز دی دې ته پکاره چې په دې کې د بجلی پروګرامو کې چې په پول باندې رڼای په پول باندې انتهایی تیاری او بل زما دی ډرایورانو حضراتو تم دا دغه چې کوم دی کې تاسو له خوب درشي پوری گاډه غاړه ته کوي او اده کې آرام کوي چې خوب درې درځي گاډه مزه کوي بل په پول باندې تاسو اور ټیک مکوي ځکه چې تاسو دا پول تنگ دی او چې تاسو په اور ټیک کوي نو چې اور ټیک کوي بیا وخا مخه ته اکسیډنٹ کوي تاسو ته په دې خلکو خبري ووري دلی زموږ به دا کوشش شي چې دې قوم او دې خلکو आवाज الله چارواکو ته ورسو او دې خلکو کوم مسائل چې دي کوم مشکلات چې دي غل شي زید الله مومن د کیمرامن حسن سید سره د بل پروګرام نه پوری تاسو نه اجازه واړم د لوی الله په امان جی کتن کو تاسو د ہدایت الله مومن دغه رپورټو کته چې د تخبه حواله سره خصوصا د خبه چې کوم فلای اور دی او د دین لاندې چې کومه مسلې دي او به غندونه زی پزی ولال دي تاسو لیدل چې پاغي گاډي تیریږي خلک تیریږي ماشومان تیریږي زنانه تیریږي بعضی داسې گاډي هم تیریږي چې پاغي کې مریضان وي خو تاسو قتل چې دغه دغه زینا تیریدل ډیر زیات ګران دی او دغه کوڅوک تیر شوی په دلار باندې وخت احساس کیږي چې پاټک لاندې ډیر زیات خراب دی نو باید مسله ښکارا هم دا پګوت هم دا عوامي نمائندگان هم شته دي د دغه ځې خپل مینه هغه په حکومت کې هم دي نو باید هغه د طرف تراشي ځکه چې په دلارو تیریږي دي د ځې ته وګوري دا سدوره لویه مسله نه ده چې په دې باندې به مونږه مطلب چې شورا راغواړو بیا او مطلب چې په دې باندې مشورې کیږي خو بهرحال باید چې د خلکو مسله وګڼلې شي د دوی دغه فریاد واورېدې شي او کنا اورېدې کیږي نو دغه شان دغه خلک به دغه مسلو ښکار وي او زموږ د حکومت نااهلی به هغه هم دغه شانتی پګوت کی کتونکو زوبا یو بل ډیر مهم رپورٹ پلا چې هغه د قامینا بلکې د نړیوال د بین الاقوامی کچ اهمیت ورل دی هغه ته بزو هغه لپاره بزو تورخم ته خدای غې نوړاندې خلو وړ شانتما چرته هم مزه د مینه پس بزو تورخم ته